اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، نزل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. پینځمه سپاره پینځلسمه رکو کې د دې مینه ده. یعدهم وما ویمنیهم وما یعدهم الشیطان الا غرورا اولئک مأواهم جهنم ولا یجدون عنها محیصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. دا مسألة شروع شیطان الله جل جلاله ته وي چې ستا دا بندګان به زه د سمې لارې نه بې لارې کوم، اوږدو اوږدو ارزوګانې به ته مخې ته کوم او دوی ته به زه امر کوم په دې خبره باندې چې دوی به پرې کوي غوږونه د سارو. او امر بو تکوم پا دی خبره باندی چه دی با بدلی سلر دا اللہ مخلوق لرا، دا اللہ پا مخلوق کی با تغییر و تبدیل لاولی. پا دی که ما پرون تا اس تا برا تفصیلات کرو، اللہ بنده پا یو حیعت بانی پیدا کرده، انسان اغی کی نارینه لگی ده زنانه و پشان، زنانه لگی ده نارینه و پشان، تبدیلی راولی، خلاف فطرت کار گئی، نو دا ټول شیطان پلم سبانی دی او دا حرام او ناروا دی. په دغه کې یو خبره زمانه پاتې شي وه، فطرت دا یو سو امور دی چې په هغې کې د انسان د بدن د ضرورت نه علاوه ویښته کټ کول، بریتونه لنډول، ګیره اوږدول او دارنګي نوکونه کټ کول، مزمزه په خوله کې وباچول، په پوزه کې وباچول، دا امور د فطرت دي او د ابراهیم علیه الصلاه والسلام په سنتو کې شمارل کیږي. اوس زمونږ په معاشره کې بعضې خلک د ګیرې بریتو دا خبرې خو ما پرون کړې وې، د خالونو خبرې مې کړې وې، خو یو خبره زمانه پاتې وه چې بعضې خلک د لاسو د ټول لاس یا د دې یو کچای ګوتې دا نوک چې کوم دی نه دا را اوږد کی، یا د ټول لاس دا نوکونه دومره اوږده کړي، یا صرف د کچای ګوتې دا نوک چې کوم دی نه دا اوږد کړي، دا هم ګورې ناروا دي، حرام دي، خلاف فطرت دي. او که چېرې دغه نوک دومره اوږد شوی دی چې ده په دې ورای باندې پرده راوستې ده او دوران اودس او دوران غسل دې ته اوبه نه رسیږي، نو ګوره بیا په دغه وخت کې د دې انسان د جنابت حالت هم نه ختمیږي، بې اودسي هم نه ختمیږي، او د هغې د وجې نه د مونځ هم متاثره دی. لهذا د دغه نوکونو اوږدولو ته حاجت نشته دی. نوکونه اوږدول دا خو د شرمخانو او شادوګانو کار دی. انسان چین دی به د انسانیت کارونه کوي. خو الله دې رحم وکړي زموږ په معاشره باندې، زموږ خلک وایي کنه زه خوند کوم، داسې غونته کې یو حرکت به کړی چې په هغې باندې ډېر زیات سپک لګي، کله کله به لاسته بنگلې چولی نارینه یا به ګوتما چولی. په دې کې ګوره د دې خبرو لحاظ کوئ
چې زمونږه استاو د پاره اول الله حکم دی شریعت دی دا غین اورست خپل خواهشات به بیا کې کچر استا خواهشات د الله د حکم د شریعت خلاف اون دینه به بیا ځان بچ کې نو باز خلکو د ګوتی دانوک درو ګټ غړی نو دا ګورم ناروا دی د غسل او د جنابت ا مسله سر متعلق ده یا هغه جنکای چې غی په د لاسونو باندې ناخون پالش لګی په نګونو باندې او دا غی سره د اورم بندی شي او بیا و د وبن رسیږي سخ کیمیکل وی نو په دې باندې چې کوم دینو ګنا دی او حرام دی او د سو سره نکیږي غسل وسره نکیږي بند چې الله سن خولې پیدا کړی دین داسې ځان دین شي خولې کولې د دې د وجنا د الله غ خایس چې کوم دینه په ځان باندې چړاول په کار دی چې هغه دین والا خایس ته جواب بند باندې پروت دی خلاف شریعت امور خلاف شریعت ګارونه کول دا جایز نه دی دا رنګ دا خبرم ځان سره یاد لری دا بچت آرام شي ان شاء الله چې دا نارینه د پاره اول خودله د کالی چول ضرورت نشته خو که خامخا یو نارینه ګوتما چول غواړي نو صرف او صرف د سپینو زرو ګوتما چول شي خو هغه چې درینیم ماسی یا د درینیم ماسو نه کده وي کده دین سی واقعي ګندې په بیا ګناګاریږي ښا د بزن سره یاد لري زمونږ د معاشره کې بعضې لکان ولاسته دوه ګوتې چولی چا به درې چولی چا به پنځه چولی دا حرام دی د نارینه د پاره د سرو زرو کالی چول لاسو ته مټو ته دا خو بالکل حرام دی بعضې وخت یو لک به د سرو زرو ګوتا چولی یا لکه داسې دي دا جی مال اسخر کور جوړه کړې ده ستا اسخر کور جوړه کسه چلو شو ګلبالی ځان دې شرمولې دی چې خلکو د ګوته نیغه نیغه کې چې کن مال اسخر کور ګوته جوړه کړه په دې کې هېڅ کم دینه فخر نشته د الله خفګان دی پکې نو د نارینه د پاره د سرو زرو کالی اچول حرام دی حرام دی حرام دی د نارینه د پاره که هغه ګوتما ده که بنګړی دی خو چې د سرو زرو دی دا حرام دی باقی پاتې شو د سپینو زرو نو صرف د نارینه د پاره د سپینو زرو یوه ګوتما جایز قدرې ده ثواب موافق وګر نشته صرف جایز ده که دی خامخا صبریږي نه وچول غواړي او هغه جواز ما وویل چې سوره دی سرفراز خان صاحب در رحمت الله علیه لیکلی دی چې د درینیمو ماسو نه کته یو سیوانی که د دې نه سیوا کیږي بیا پیدا سړی ګناګاریږي اکثر فتحو هم دک خبره لیکلې ده بل دا خبره یاد لرئ چې دا زنانه نور هر قسمه کالی چولی شي یاد لرئ ښه زنانه نور هر قسمه کالی چولی شي د سپینو زرو ما چولی شي د زیړو ما چولی شي آرټیفیشل وته یې کسو ته وایي دا اوس ملاویږي او دارنګي چې کوم دینو د سرو زرو ما چولی شي خو صرف یو کار به کوي زنانه چې ګوتما چین یا به د سرو چې یا د سپینو صرف ګوتما د زیړو نشي اچولی ګوتما چې کوم دن دکه د زیړو دا نشي اچولی د پیتلو ده ګوتما به یا د سپینو چې یا د سرو او باقی غوږونو ته مرای ته که سره زره چې که تانبا چي او که سپین زره چي او که پیتله چي هر څه اچولی شي نو دا دوه مسلې به یاد لرئ د نارینه د پاره ټول کالی حرام سیوا د دې نه چې دی خامخا نه صبریږي د سپینو زر یو ګوتما کاچی خو هغه هم داسې وي چې درینیمو ماسی یا د دې نه کته بی او د زنانه د پاره ټول کالی جایز دي خو په مرای باندې په غاړه باندې په غوږونو باندې او که لاسو ته اچي ګوتمو په ځای باندې نو ګوتما به یا صرف او صرف د سرو چي یا د سپینو دغه د پیتلو او دغه ګوتما نشي اچولی ځکه حضرت حدیث کې راځي مشکات کې حدیث دی حضرت عائشی رضی اللہ تعالی عنہا په یو موقع باندې ګوتا چولی وا چې هغه د اوسپنې وا یا د پیتلو وا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې منع کړې وا او وی د جهنم بوی دې راځي او دا خبره به بند کړې وا د دغې نه فقها او محدثین دا ټول مستنبت کړی دا چې زنانا که ګوتما چي نو یا به سپینو چي یا د سرو او د پیتلو دا به بالکل نه چي خان بهر حال دا وته وی زبو ته داسې امر وکم چې دی به تغییر کړي د الله خلق به بدلی اس اللہ تعالیٰ مزید ہم داغ بیان کئی یعدہم الشیطان وعدہ کئی دے دی سر شیطان یعدہم وعدی کبھی شیطان دے دی سر ویمنیہم امید نور کئی دی تا وما یعدہم وعدہ نہ کئی دے دی سر شیطان و شیطان الا غرورا مگر دو کی خبری وطنی غنی کئی داو کا اولائک دغ خلق چی دی مأواهم ٹھکانہ دے دی جہنم و جہنم دے ولا یجدون دی بنومی عنہا دے دینا محیسن زائد اخلاصی محیسن یا مصدر میمی دے اخلاصی او یا چکم دے ندا ضرب امراضی زائد اخلاصی نو قرآن قانون دارے چھ دے کل بیانو کی رسو دے تخویفاتو
د قران کریم قانون دار چې کله بیانو کې رسو یعنی د زواجر د خویفات د جهنم یره نور پسې دې ډایرک بیان د سکی بشارت والذین آگسانا منو چې دی ایمان نوړ دی وعمل الصالحات عملونه کړی دی نیک نیکو سانو دخلو همزر د چې موږ به داخل کو دی لرا جنات داسې جنتونو دا تجری چې بهیږي به من تحت الانهار لاندې د بنګلو د دی نهرونه خالدین فیها همیشه به دی په دې کې ابدا په همیشه والی سره یا خالدین زمانی به تیری مدی به تیری فیها په دغه جنت کې ابدا همیشه لپاره وعد الله وعده کړی د الله تعالی حقا حقا دا د الله طرف نه حق او سچ وعده ده د الله کړی ده ومن ازدقو څوک د ډېر رښتونی من الله د الله نه قیلا د جت د خبرې نه د الله د وعدې نه او د الله د خبرې نه غوره انسان به بل څوک وي نو الله موږ سره د دې خبرې وعده کړې ده چې چا ایمان ناړو اعمال صالحې وکړه چې چا ایمان ناړو او نیک اعمال یې کړي دي نو الله ځان باندې دا خبره لازم کړې ده چې زه به دې خلکو له جنتونه ورکوم نعمتونه به له ورکوم او د الله د وعدې نه څوک رښتونی وعدونکې وعدې والی نشي کېدی خجی لیس بامانیکم ولا امانی اهل الکتاب دا زجر دی او مقصد د آیت دار چې په دې کې دا خبر الله بیانول غواړي چې دین حقا د چا د خواهشاتو تابع نه دی مشرکان د خپل ځان نه د الله حلال حرامی د غیر الله په نوم باندې نظرونه کوي دا د دې خواهشات دي دا رنګ په دین کې بدعات پیدا کوي دا د دې خواهشات دي او بیا پکې دا خبره کوي چې موږ په حق باندې یو نه دارنګ یهود او نصوارا اهل کتاب هغه د خپلو خواهشاتو په ټټوانو باندې سواره دي او بیا پکې لا دا وایي چې موږ په حق باندې یو داسې نشي کېدی د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه په یو روایت کې راغلی دي چې یهود او نصوارا به ویل لن يدخل الجنه الا من كان هودا او نصوارا یهودیانو به وي جنت ته به نه داخلیږي مګر یهودیان او نصارا او بوی جنت تبن داخلی کی مگر عیسایان دا دا یو ارزو وا یو تمنا وا یو خواهش وا باطل دا رنگی قریش با دا خبر کولا چه منگ با بیا دوباره نشو را پورتا کولی ایذا متنا و کننا ترابا و عظاما ایننا لمخرجون ایننا لمدینون ایننا لمبعثون چې کله موږ مړ شو موږ خاري شو ریزه ریزه شو موږ بیا را پورته کولی شو دا د دې یو پزول خواهشو مدعی وه الله وی او تاسو به بالکل بیا دوباره را پورته کولی شئ الله به نن تپوس کوي الله ته به مخامخ کیږي دا استاد صرف خواهش دی تاسو وایي چې داسې وشي داسې به نه کیږي یهود و نصاراو به خپل خواهشات پیش کول او هغه به ځان دپاره د آخرت د کامیابۍ یو ذریعه ګرځوله نحن ابناء الله و احباؤه موږ د الله دوستان یو د الله محبوبان یو او د دې وجې نه موږ جنت ته لومبې ځو مشرکان مکه وبه وي موږ چې کوم دین جنت ته به لومبې ځو موږ حاجیانو له اوبه ورکوو موږ عمارت د بیت الله کوو جعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام نو دا د دې غزایری خواهشاتو نو الله پاک په دې کې د غي دواړو قبیلو باندې د دې دواړو فرقو باندې رد گئی لیس بامانیکم لیس ند دار و مدار بامانیکم په امیدونو ستاسو باندې ولا امانی او نه په امیدونو اهل الکتاب د اهل کتابو باندې د الله د طرف نه د کامیابی دار و مدار دا نه د یهودیانو او د عیسایانو په امیدونو باندې دی او نه چې کوم دین دا د کافرانو مشرکانو په امیدونو باندې دی بلکې د دې لپاره مستقل قانون دی او هغه قانون سره من یعمل اعصوک چې عملو کی سوءا گنا بد ناکاره یجز به نو دله به سزا ورکول شي یجز سزا به ورکول شي د تبیه په دې سره چا چې ناکاره عملو کو دله به په دې باندې سزا ورکول شي ولا يجد ديبن ممي له در بار من دون الله ما سوى الله تعالى وليا سوق دوست ولا نصيرا او نمددگارو
چا چې بد عمل وکړو دل به د دې سزا ضرور ورکول شي او د الله د سزا ورکولو په وخت کې د ده هیڅوک امداد نشي کولی د الله په مقابله کې به دله پاره نه څوک دوست وي نه مددګار وي ولیم دوست ویلی کیږي او نصویر هم دوست وی یعنی ولیم هغه دوست وی چې ستا امداد کوي او نصویر هم هغه دوست وی چې ستا امداد کوي خو بیا علماو پکې فرق داسې بیان کړی دی چې ولی هغه دوست ویلی کیږي چې ستا امداد کوي په ژبه باندې او نصویر هغه دوست ویلی کیږي چې ستا امداد کوي په لاسو خپو باندې ولی چاته وی الممد قولا او دا بل وی الممد فعلا من يعمل سوءا يجز به چا چې عمل وکړو په خواهشاتو باندې روان شو نو دله به د دې بدلي ورکولی شي چا چې نیک عمل وکړو دله به بدلي ورکولی شي ترمیزی شریف کې یو حدیث دی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه وایي چې زه د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم سره ناست وم دې کې دا آیت نازل شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ماته وفرمایل ابوبکر تا دا غیت اون الولم چې اوس په ما نازل شو ما وی حضور ضرور راته الولوی نو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل دا آیت ولستو من یعمل سوءا یجز به چا چې ناکار عمل وکړ دل به د دې بدلی ورکول شي او بکر صدیق سی وی ما چې دا آیت واورېدو په ما داسې اثر وشو چې ما وی چې ملا مې ماته شوه بلکل داسې یو هیبت یو یره یو خفګان دا را باندې تاری شو نبی علیه الصلاة والسلام ماته وفرمیل ما لکه یا ابوبکر ابوبکر څه چلو شو تاله څه دي نو ابوبکر صدیق وته عرض وکړو ود الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ څوک داسې دی چې ګناه به نه کوي او هر چا ته چې په ګناه باندې سزا ورکول شي نو بچ کیږي به څوک نبی علیه الصلاة والسلام مبارک وته وفرمیل اے ابو بکر خبردار تو استا مومنان ملگری ندی نو تا استا اللہ تعالی پا دنیا کی دا کم تکالیف کم مصائب دا چرا ولی دا داغی بدل را کنا یعنی تا سب اللہ دا آخرت نہ بچ گئی نو پتا اولے کی دا پا مومن مانی چکم تکلیفون رازی پا دنیا کی مصیبتون پی رازی غمون پی رازی بیمارائی پی رازی دا د دې ګناهونو کفاره ګرځي خان ځکه یو حدیث کې راځي چې مؤمن ته کله بدله ورکول شي دی به یالله ما خدا عمل نه وکړی دا څه بدله ده دا عمل مې نه وکړی دې ته به وویل شي دا تا باندې دنیا کې مصیبت راغلی او مرض راغلی او خفګان راغلی تا په هغې باندې صبر کړو دا د هغې هغه بدله دل درکولی شي وایي دا مؤمن بنده به وایي چې کاش په دنیا کې زما د خلکو دا غوخی پا کنچو کٹ کرده وی ما پی صبر کرده دا ننچه ما تکم بدله ملاویگی نو محترمو دنیا کی لویش عافیت ده خوک خب بچا باندی وقتن سه مصیبت غم خفگان آلات مرض راشی صبر کول پی ولی پکار دی صبر پی ولی پکار دی خم زکو دی یوی رزی پا تبا باندی یوی رزی پا بیماره باندی اللہ دی انسان دیر لوی مغفرت گئی در دی پوری راغلی دی کنه یو حدیث کې چې یو بنده مثال کې طور پر دکان ته لړو منډای ته لړو سودا یې وکړه او د پیسې پرې ګز جیب کې دی او د دې سم جیب د لاس ورکته کو او بټوه یې نه وه یا پیسې اوسه نه وي د باندې هیبت راغې وله کا پیسې مې څه شوې او د باندې کوم خفګان پړو کې تیر شو کومه یره تیره شوه او یک دمې په دې بل جیب باندې لاس و بټوه هغې کې وه یا یو بنده دی لکه چاته رنګ کوم جیب دی لاس ورکته کو هغې کې موبایل نه و لکه موبایل مې څه شو چې وی کتن حسب معمول به د موبایل مثال کې طور پر وسکټ کې خود په دغه رسې جیب کې خو چې دی بل جیب دی سو لاس رسو څه کم خفګان ورته ورسېدو په دې باندې حدیث کې راځي الله د مؤمن مسلمان ګناهونه معاف کوي نو دنیا کې د انسان د پاره دا لږ لږ تکلیف دا د آخرت د کامیابۍ ذریعه ده دا لگ لگ تکلیف چې په انسان باندې دنیا کې راځي مرض حادثه فتنه دا د دې لپاره الله راولي چې دی په انسان په الله طرف ته جوړ شي الله طرف ته متوجه شي خو که بیا هم یو سړی مرض پرې راغی
ظاهرا بس خفغان ناغي ستقلب براغي او باغي كي بزاي دلي چدي الله تا متوجه شي او دا باغي كي بيام چكم نن غير طرف تا متوجه شو غير يقولي پزولي قولي انا دا سڑي ناکام ده دا دا در پار دا دنیا و دا آخرت دا ناکامي ذریعه گرزي. بهر حال الله فرمایل چا چې د ګناو کو بد د ته بددي بدل ور کول شي. موږ تاسو ټول ګناګار یو، هر انسان نه ګنا کیږي، خو الله دې موږ د آخرت د بدلې نه وساتي. ښه، د آخرت بدله ډېره ناکاره ده، ډېره ناکاره. ورپسې بیا چې کوم دین الله تعالی بشارت بیانوي، ومن يعمل آسوك جعملو كي من الصالحات دنيكونا من ذكر كنار نبي أو انساو كزنا نبي وهو مؤمن أو حال داري جده مؤمن وي. ايمان غير شرط محترمو، ايمان شرط ده. ار زيكي چه ذكر كي كن الله وسرلون بيدا خبر ذكر كي چا چه دا عملو كو دايو كو خوش شرط داري جده مؤمن وي. نو كافران كدير نيك عملو نو كي مسلمانان لسکولو نجول كي چته ول باتھرومونه جوړی، چرته ول لارې جوړی، چرته ول بورینګونه کوي، خو ګره د آخرت بدله په دسکه نه ملاویږي. چې د آخرت د بدلې لپاره الله شرط د سو لګو، دی ایمان، دی ایمان. حضرت عمر فاروق یو ورځ په لار باندې روان رضی الله تعالی عنہ، یو راهب ولیدو، د عیسایان یو لوی عالم، ای دور بوډا شو چې د عریضی په دې مخ باندې پرتی وی رازلون دی وی خلب بوډا بابا سو سو کالو. انو عمر سے پجڑا شو وی ځان دې وجه بابا ټول عمر د عبادتو کو خیمان د سر نشته نه قبول نه دی. بیا دغه آیات وی هل اتاک حدیث الغاشیه وجوه یومئذ خاش عامله ناصبه، عمل کوونکی به ستړی به خو الله سر به قبول نی، عمل به کړی ستړی به کړی خو الله سر به قبول نی. الله دې موږ داسې عمل نو صادقه، داسې عمل نه دی الله موږ بچ کی. فاولئک داخل یدخلون الجنة دی بداخلی کی جنت دا، ولا یظلمون په دی باندې به ظلم ونکړی شي، نقیرا په برابر دغه داغ د کجوری داړو کی. دا مې د ویلو فتیل او نقیر او قتمیر. فتیل ویلې کیږي د کجوری داړو کی غچاو دیږي چې کم تار وی. قتمیر ویلې کیږي د کجوری داړو کی نه چاپیر چې نری سپین پوسته کی وی. او نقیر ویلې کیږي هغه داغ ته چې د کجوری داړو کی په شا باندې وی. ومن احسن سوق دې ډېر خسته دینا د جد د دین نام من د آچانا اسلم چې تابې کړې دې وجهي وجه مخبل لله د پاره د الله تعالی وهو محسن نو حال دار چې دې نیک عمل جلالین معنا کوي وهو موحد دا نیک عمل به قبول په حال د دې کې چې دې موحد وي توحید وي پکې واتبع د تابې داری کړې دا ملت ابراهیم د دین د ابراهیم علیه السلام حنیفن پدا سیال کې چې د اکلکو په توحید بانی حنیفن دے مایل او حق درب دا واتخذ الله نیولې دی الله تعالی ابراهیم ابراهیم علیه السلام لرا خلیلا په خالص دوست سره. الله وی دغه خلق کامیاب دی، دغه خلق کامیاب دی چې چا خپل ځان تابع کو د الله دپاره، خپل اعمال هر سی الله طرف ته متوجه کړل، د خپلې کامیابۍ دپاره الله ته وجړل، دین حق بانے ادرے دو، توحید بانے کلک دے. ابراہیم علیہ السلام وسلم زکا مشرکان بم ددی خبر دعوی کول چ منگ پ دین ابراہیمی مانیو، او ددی یہود و نسوارا و دا مشرکان ام دا کی دوا چ ابراہیم علیہ السلام وسلم یو حق و سچ پیغمبر دے. نزک و تا اللہ جل جلالو دا خبر بیان کلا چ وت تبع ملت ابراہیم حنیفہ، دا تابیداری وکړه د ابراہیم علیہ السلام وسلم د دین، زکا ابراہیم علیہ السلام د اللہ خاص دوسو، او څوک چې دغه په لاره باندې روان شي نغه بم د الله محبوب وګرځي. په دې کې ترغیب د اتباع د ملت ابراهیم علیه السلام ده چې خپل خواهشات، خود ساخته عقاید، شرکیات پرېږدي، بدعات پرېږدي، ابراهیم علیه السلام د ملت اتباع کوي. دا ستاسو دپاره مقام د داخلېدو د جنت دی، ځکه ابراهیم علیه السلام ته چې الله مقام د خلت ورکړو نو په دغه وجه باندې چا د الله دپاره د الله په توحید باندې ډېر کلک ولاړو. پا آخر کو صلی اللہ تعالیٰ توحید بیانی تخویب دے، یعنی وللہ ما بالسماوات دپار د اللہ تعالیٰ ما غصری
في السماوات جب اسمانونو کی دی وما سو في الارض جب ازمکو کی دی اللہ دا پارا عرص دی انسانا کتد اللہ تابداری نکے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابداری نکے نزان بغر کو تبا کی دا عرص دا اللہ دی زمک دا اللہ دا اسمان دا اللہ دی دا زمک اسمانونو دا پیدا کرده مخلوق دا اللہ دی پاسمان کی سور مخلوقات دی دا اللہ دا پار دی دا زمک مخلوقات دا اللہ دا پار دی انسان که ته بیا هم د الله جل جلاله تابعداري نه کوې نو ځان به غرق کړي د خپل لاسه به ځان له دنیا خیرت تباه کړي چې دا هر څه د الله دي نو الله طرف ته به بیا رجوع کوي وکان الله د الله تعالی بکل شین پر یو څیز باندې محیط احاطه کوونکی الله په تمامو څیزونو باندې احاطه کوونکی دی ستا عمل الله ته معلوم دی ستا زړه نه الله خبر دی توحید کی دبان دی کنی عمل دی سم دی کنی دی نبی علیہ السلام پر رسالت بان اکلا کی کنی ختم نبوتی مانی کنی دا طول عرص اللہ پا دی بانی محیط دی ترجمه تبیاو گوری خان یعیدوهم وادی قید دی سرا ویمانیهم امیدو نور قید دیلا وما یعیدوهم وادن قید دی سرا شیطانو شیطان إلا غرورا مگر دوکی والا اولائکا دا خلق چی دی مأواهم ٹکان دی جہنم و جہنم دی زید دی جہنم دی ولا یجدونا دی ونمومی عنها دینا محیسا زید خلاسی والذین آنکسان آمنو چی دی ایمان نوڑ دی وعمل الصالحات عملو نیکل دی نیک نیکو سانو دخلهم زرد چمنگ بداخل کدی لرا جنات انداس جنتون دا تجری چی بہی گبا من تختی الانہارو لاندی ربنگ لو داغین نهرونا یا لاندی دونو داغین نهرونا خالدین ہمیشہ ببی فی آبدی کی ابدا ہمیشہ دبارا یا خالدین مدیبتی ری فی آبدی کی ابدا ہمیشہ دبارا وعد اللہ وعد قلد اللہ تعالی حقا حقا ومن ازدقو سوک دی زیاد رشتونی من اللہ دا اللہ تعالی ناقیلا دا خبرنا یا پا خبر کی لیسا ندے بی امانیکم لیسا ندے دارو مدار دا کامیابی بی امانیکم پارزوگان استاسوبانی ولا امانی آل الكتاب نپو میدون ورزوگان داری کتابو بانی من یعمل آسوک چعملو کی سو اندگونا یجزانو بدل برکول شدتا بیهی پا دی سرا ولا یجد دیبن ممیلہو ددر بارا من دون اللہی سیوا د اللہ تعالی نا بمقابل د اللہ تعالی کی ولی انسوک دوسو بچ کے ان کے ولا نصیر نو نسوک مددگار نبی سوک دوسوی اور نبی مددگاری ومن یعمل آسوک چعملو کی من الصالحات دنے کنا من ذکر نار نوی او انساو کا زنانوی وو مومن نو حال دارچ دے مومن وی فولائی کا دا خلق ید خلون الجنت دی بداخلی کی جنت دا ولا یظلمون پا دی بظلمون قلیشی نقیرا پا انداز دا غداغ دا کجوری ومن احسنو سوک دے زیاد خستا دینن دا جدد دیننا من من دا چانا اسلما چتابی کلدے وجہو مقبل للہ دا پارد اللہ تعالی وو محسن نو حال دارچ دینے کملی واتبع تابداری کلی دا ملت ابراہیم آددین دی ابراہیم علیہ السلام حنیفاً چی دے مائلو حق دا واتخذ اللہ نیولد اللہ تعالی ابراہیم ابراہیم علیہ السلام لرا خلیلا بدوست سرا وللہ ما بالسماوات دا اوخاز دا پارد اللہ تعالی غصری چی فاسمانونو کی دی وما غصف الارد چی فزمکو کی دی وکان اللہ دی اللہ تعالی بکل شین پر یوسیز بانی محیطا نحاتا کونکی صدق اللہ العظیم دروجی متعلق میں دپرون سو خبر بیان کری وی محترم د تراوم ډیر زیات خیال ساتي نارینه مو زنانم اوس دا یو پیت نراو تیر چې خلک وی تراوی سنت دی او کدی وکړي کدی و نکړي نا ولګه سنت اولی پری دی شفاعت خو به موږ لتا سو کوي د سنت خوون چې غنه بی علیہ الصلات والسلام دی او سو چې سنت پری دی قصدن ویدل به نبی علیہ الصلات والسلام شفاعت نه کوي بلدار چې په تراو کې د نارینو د پاره یو ختم کول د سنت دی تراوی ځان له سنت دی او په تراو کې یو ختم کول د ځان له سنت دی نو زما د ټولو نارینو نوجوانانو مشرانو خدمت کې دا عرض دی چې د الله د پاره الله ته ودرېږي او دا ختم یو یو خامخاو کوي دغه رمضان دی دینه پیدا واخلی ګوره بیا سنشته دی بیا سنشته ډېر لوی حلاکت برای شي
اورور اورور خلقونه سنت وغه خوان دوزی د دې د وجه نه تاسو خیالین د جمعه پر ازمان اکثر زمو په جماعتونو کې اکثر داسي وشي اکثر چې امام څنګه سلام وګرځي نه وغر جوړ شي سنت بری دي نه را او دا غالي چې راځي سمال برازي چې امام خطبه ته ودرې ګنده بر کور را روان شي ها سر به سر توري دغه شانتي چې کوم دین بر رواني او چې راشي امام خطبه وین به دوه رکعات وکي وزي الک استاد غ مستد الله اس حجت نشته تا نه خطبه وریدا ندی لومبی سنت وکلو ندی رستنی سنت وکلو بس رالی یو لکر ٹٹو پہ شانتی رادن نہ شیو بد والا کا تھا دوکلو ہوا تھی دی مانے اللہ سے ضرورت دی بیا اللہ پتا سی مجھ بانے سے گئی نہ رو رو زموں دخل کو نہ سنت و جذبہ اوزی نہ دا واڑ رہا تھا گوری نہ غیم ہوئی گندا سنت بھائی بزول شی نہ غیم پری خودل رو رو غیم پری خودل او ور سر ور سر دک شانتی رو رو تراؤ دا جذبہ اوزی مگر دا ڈیر لوئے ظلم کو لکھا دا رمضان دے پدی کی دی وی سی دی چکم برکات تے تاست نشم ویلے په یو سجده باندې الله پنځه لس سوه نیکۍ ورکوي په یو سجده باندې الله پنځه لس سوه نیکۍ ورکوي تاسو وګورئ دا شل رکاته تراوی دي په شلو رکاتو کې چې کوم دن څلوېښت سجدی دي نو پندرہ چارې ساٹھ پندرہ چارې ساٹھ شپېته زره نیکۍ ځان له خرابول لیکه څوک چې تراوی ونه کی یا لنډی دي یا اوږدی دي شپېته زره نیکونه دې محرومه پاتې شي کہ وہ سڑی تو ہے چلے کر موستان منہ سے پلان کی جماعت کی کہ ایش پیت پیت روپئے ور گئی قسم دے پا جماعت کی وضاح پا دی نشی ہاں یار صرف مرد اپری دا تو وہ پلان کی جماعت مز لزول دا ختم دے مٹیائی بور گئی پا جماعت کی بے ازائی نہیں اور شپیت ذرا نیکے نن منگ دخکاری نہ خود دی چب اللہ سر کم مقام ہی نہ ٹیمبا پتہ لگی بل دار وہی دا رمضان المبارک یو سنت دا بلّہ دے قیامت برت پپار زمانے بدل گئی او یو فرض چې کوم دین دا بالله په او یو فرض باندې بدلی نو د رمضان د رکاتونو د منځونو ډیر برکات دي د دې د وجه نه زما د ټولو محترم ورونو خویندو خدمت کې دا عرض دی چې سوره نه پلونه د نکیرې شو دی کیو گئی تراوی خو به کوی کوی خو د دین علاوه تهجد په وخت کې د مازیګر د مونږ مخ کې د ماخام د مونږ بعد شپه ګوابین د ماستان بانګ لانه ویل شرالی جمعه د دوه څلور رکاته ډیر نه پلونو خیال ساتي دغه پیکج میاشت عادی کې بندنه کوته راغی ٹو دوں رویا خفغان نہ گئی اللہ دے منگ دا خفغان نہ بچ کی او محترم دا اللہ دا توبی استغفار تھا صبح گاؤلی اللہ کا زلزلہ چرال بن سور سخت زلزلہ وا دنیا نہ سے اجلا کولا دا اللہ قہر مخ دا اس شے نے سے ٹکاوے دے اللہ جب خپل قہر و غصہ کی راشین بیا تو اس نے سے ادھرے دے دا اڑو نے دا سے اگلا زول دا اڑو نا منگ یو زے کی ناس یو ہے بت ہو یو یرا وا یا اللہ منگ دخل قہر نو ساتھی اللہ منگ دخل غضب نو ساتھی دا اللہ قہر و دا اللہ غضب محترم و دا اللہ قہر واپس کی گم پا اعمال و باندھے پ توبو باندھے پہ استغبار بانی زمار ٹول و ناری نو زنان و خدمت کی زمنگ دی درس کے شریک دی دا عرض دے چھ سلسل پیر استغبار ہوائی دو رکعت صلات توبو گئی اللہ منگ بیا پائندہ کی دا سے قسمہ غضب نو کی مبتلا کے سورت ہیر حالت ہو پو بندما نے سور حیبت ہو په دغه وخت کې بنده سره سوره غمی ماشومان به مې څه کوي زه به څه کوم دا کور به مې څه کوي سوره هیبت راشي د دې او سوره د ملک اجلا کېدو الله وی ګوره ماته هیڅ ګران نه ده اذا زلزلت الارض زلزالها یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزله الساعه شیء عظیم شیء عظیم ګوره الله وی زما زلزله ډیر لوی کار شی دی زمونږ خلک په ځای د دې باندې چې الله ته متوجه شي استغفار وکړي توبه وکړي نو دی به زر موبایل لاوالي دا اورے کا گورم پلان کی ذائقہ وشوا او دا پلان کی غر کے لاورا ہوتے دا نہ اجلا کی دا ولا کدا خود اللہ غذاب سر ٹھوکی کھول لی بس دا غذاب دا اللہ رے دا ازمک اجلا کول دا اللہ غذاب دے حدیث کو دا غذاب میری شوی قرآن کی ہوتا اللہ غذاب بھی لی دی اور تو پک خپل خپل تحویلات مکوا ددی دو وجہ نہ ٹول ارن و خین تو تمہیں دا عرض دے اللہ دا سلسل پیرے ٹول استغبار پذان لازم گئی اور دو رکعت صلاۃ دو بسار درس زان لے اٹھے مقرر گئی دشپے مقرر گئی یہ رمضان کے اللہ تا جاڑی خدای منگ معاف کی محترم و ڈیر د سخ وقت منگ بادی شوی یو گورے حدیث مبارکہ و تا چو گورین زمنگا ساو دا وقت چیدے دا ڈیر لوی دو پیتنو دور دے منگ خوزان پا زور بانے خوشحالہ بس اسی پزول سوک موبائل کے مبتلا آرے زانے خوشحالہ کردے سوک پا بل گناہ کے مبتلا آرے زانے گورے زمنگا ساو دا جون ڈیر دا سی دغا کی روان دے او بل دا میں دا درخواست دے دو ٹول و مومنان رونو خوین دو خدمت کی چې د کیمرې دا موبایل بند کړي لری کړي بس ساده موبایل ځن سره کړي د رنگ د پاره دا د لاس لر کړي د دې په ځای باندې قرآن شریف تلاوت له زور ور کړي ځان دې او ټارګټ کړي چې بای زبدي رمضان کې لس او پنځه لس خدمتونه کوم بالکل کیږي په آسانه معنی کیږي دا به یو سړی نه وشي نه کیږي دا بس خبرې
زړه ځان لټه مقرر کی زبد هر مو سره دوسی باری وم جمعه ته وزم دوسی باری بوم سار دی پښمنه کو تهجد دی وکړو لاړ جمعه ته دوسی باری وای زیات نه دوسی بار باندې پاو شل منډه لګي چې ډیر کمزورې کا سین پینځویش منډه دی وای ها یو پنځوس منډه باندې سلویخ منډه چلاله نشي ورکول انسوی د ماسپخین بیا چې کم دینو د موز نه مخ کې ورشه ستا جمعه کې مثال یو نیو بجه موز دی ته چې کم دین داسې پاو کم یو وای یو بجه لړشه دو سی باری میں سو پوروین سب جمعہ ننوز ما زیگر بیا ما خام خیر دے گتش رو جمعہ دینا بعد صورت واقعی شی موستن زن دے یو ترتیب برابر گئی یو ترتیب زن دے برابر گئی بھائی زبا دور دور خدمونہ کوم اللہ مانے بزن ماب کوم دا دے رو جم اللہ منگ لدیل را لے گلے دا رو جا دیر پار ندے چھ بستا پکے خو خوراکونو دا پار آو دا نن بس توی پا کی رو جمعہ دے گو نن بس سین کی رو جمعہ دے گو او دا سے پاٹائی دی اب تارائی دی دیر پار ندے اللہ را لے گلے دے دیر پار چ اللہ زما بندگان زما مانی زان ماب کی پوشوی زما بندگان پا ما مانی زان ماب کی او اللہ وی دا زدہ وڑو کے غذاب را لے گم دیر پار نن تاسوس دار سبق کیوں بھی دا وڑو کے غذابون اللہ را لے گی دے اللہ بندگان اللہ تا متوجیش ما بیگا سوچ گو دا زلزل اللہ دیر پار روستا چی رمضان ناروان دے چی خلق استغبار ہوئی تو بیو باسی اللہ تا متوجیش خپل گنون پا اللہ مانی ماب کی نو محترم انشاءاللہ وقت پا وقت مانی وزد آستا ور سره در رمضان فضائل لگ لگ او لگ لگ مسائل در رمضان دا بیانوم د سر سائی مسائل د فیدی مسائل ور سره دا مون بیانو نو سو چھٹی خونه نه خدا سے لگ لگ بو سره وایو کا خیر کو جون دو اللہ دا منظور وا او سبا کا خیر کرو جوا نو سبق بیا مون مازیگر پینی می بجی وایو خان پینځه بجی منزو ندی پینی می بجی مازیگر بز سبق وام در شپه گو پوری بس نیمه گھنٹہ ډیر شیر د پینی مون در شپه گو پوری زنانم زان دیو ترتیب جوړ گئی کارونه مخ کی رستو گئی کټوای مخ کی رستو گئی د ارس کیږي چې بنده کول غواړي کنه ارس کیږي ته زنانه ته وسوای و یو گھنٹه کې بر ټول کار را جمع کې زدل چکر در کوم بوزم دی قسم دې چې دی یو گھنٹه کار به په نیمه گھنٹه کې بر ټول کورس رڼا کړی او چې بس وای نکیږي نو نکیږي بیا اسنه کیږي نو محترمو د قران به بریدونه منګه تاسو خپل کارونه د پینزو بجو نه مخ کی رستو گو مخ کی رستو د پینزو نیمونه در شپگو پوری دا زمنگ چکم دین انشاءاللہ را سبق دورانی با اینیمہ گھنٹہ با سبق وام سبا که روجہ وکا خیری نمازی گر ہاں که روجہ نوان بیا با سبا خیر سار وام او که روجہ وان نبیا با پینیمہ بجو نوالا در ما شپگو بجو پوری دا نیمہ گھنٹہ با زمنگ سبقی که خیری انشاءاللہ ټول الله ته متوجه شي دعاو کوي چې الله موږ پاینده کې داسې قسمه زلزلونه تکلیفونه مصیبتونه بچ کی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا الله يا رحمن ورحيم الله و ستار وغفار الله و ذل جلال والإكرام الله و سميع وبصير الله و المؤمنان په حال باندې خبردار الله و د آدم علیہ السلام نواله در نبی علیہ السلام پورې د انبیاء او پیدا کون کی الله و رحمن ورحيم الله يا الله په دې وخت کې موږ سره ډېرو خلکو لاس اوچت کړي دعا ته خدای بھائی کې معذوران هم شته الله په دې کې بیماران هم شته الله په دې کې نارینه هم شته الله په دې کې زنان هم شته الله په دې کې ماشومان هم شته الله په دې کې علما هم شته په دې کې عالمان هم شته کریم الله موږ ته لاس پورته کړي دي الله په دې وخت کې د امت ډېر خلکو تا ته لاس نیولې دي موږ ته نه دعا غواړو خدای موږ ډېر ګناهګار یو زموږ ګناهونه معاف کړي الله موږ ډېر ګناهګار یو زموږ ګناهونه معاف کړي کریم الله موږ ډېر ګناهګار یو زموږ ګناهونه معاف کړي کریم الله د ګناهونو د وجې ستا د طرف نه د قهر پیسې راځي الله به غنه زلزله خو ستا د خفګان علامت نو نور سو کریم الله موږ معاف کړي الله موږ معاف کړي اللهم لا تقتلنا بغضبك خدای موږ د خپل غضب نه وساتي الله موږ د خپل قهر نه وساتي الله موږ د توبه وباسو الله الله د نه توبه وباسو الله الله په دې وخت کې دا ټول نارینه او زنانه الله دا څومره ملګری چې ما سره اخلاص وشت کړی دي خدایا موږ د ځان د طرف نه هم د ټول امت مسلمه طرف نه هم الله تعالی ته بجرګه باندې یو خدای زموږ د ټول امت ګناهونه معاف کړي الله زموږ د ټول ګناهونه معاف کړي الله زموږ د ټول ګناهونه معاف کړي کریم الله رحمان و رحیم اللہ تو بادشاہ اللہ
دنیا کی رچا دروازی لے جرگ رائشی اللہ رچا اجری تے جرگ رائشی او کینی وط اللہ کا دیر لوی جرم شوی نا خیر کی اللہ کا دا سڑے دیر سنگ دلی خوا خیر کی وط ہوئی جو دا سڑے خو میں ندے خواخ خدا سب جرگا بانی راغلی اندے دی جرگی را خاطر میں ماب کو اللہ منگ دری جرگی را خاطر ماب کی اللہ منگ دری جرگی را خاطر ماب کی اللہ پا دی وقت کی دومت دیر و خلقو تا دلاسنی ولی دی خدایا اللہ کا منگو نانگاریو اللہ کا منگو نانگاریو اللہ پا دے کے معذوران ہم دی اللہ اللہ پا دے کے بیماران ہم دی اللہ اللہ پا دے کے سپین گیری معشومان ہم دی اللہ اللہ پوچھے پوچھے معشومان پا کم دی اللہ سپین گیری دی پا کی بڑھے گانی دی خدایا چدا غی نتال حیا درزی اللہ دا سپین اڑو کو دا خاطر منگ ماب کی اللہ منگ او دے ٹول ماب کی اللہ زمن گنو نہ ماب کی اللہ منگ آئندہ کے زلزلو نہ ساتھی اللہ اللہ دا قہر و غضب نہ موساتی اللہ اللہ دا قہر و دا غضب نہ موساتی اللہ یا اللہ زمون گو دے دے ٹول گنو نہ ماف کی یا اللہ تے چھ خپاشین دا اسمان نہ دا قہر پیسا لہرا لے کے خدا یا اللہ دی وقت کی من ٹول پ گنو نہ کے خلق امت لے گیا رے اللہ ستا خپا کھول کے لے گیا رے اللہ سوک پ موبائلوں کے سوک پ فلموں کے سوک پ گانو بجانو کے اللہ بانگ تے سوک نہ گوری موس تے سوک نہ گوری اللہ تا خپا کئی اللہ دا غیر وجنستا پیسا لے دا سی راضی خدایا اللہ زمون دا ٹول گنو نہ معاف کی اللہ زمون دا ٹول گنو نہ معاف کی اللہ زمون دا ٹول گنو نہ معاف کی اللہ دا ٹول امت مسلمہ گنو نہ معاف کی اللہ ہمنگ پائندہ کرے زلزلو نو ساتھی اللہ ہمنگ دے بے پردگی نو ساتھی اللہ ہمنگ دا قہر و دا غضب نو ساتھی اللہ ہمنگ دا خپل خفگان نہ بچ کی اللہ دے زمون نہ خوشحال شی اللہ تے زمون نہ رضا شی اللہ تے زمون نہ رضا شی اللہ پ امت کی دے دین ڈیر کا میرا گے سوک سنت سر ٹوکے گئی اللہ چا سنتوں پر خودل چا پر زون پر خودل اللہ پکار خدا وچ بیگا زلزلہ تے رشو چنن سار پ جمعتوں کے ذہنو خدائے خلق پ غفلت کے پراتے دے اللہ اللہ زمون دا غافل اڑو نہ زان طرف تو مائل کی اللہ اللہ زمون دا غافل اڑو نہ زان طرف تو مائل کی اللہ اللہ جمعتوں آباد کی اللہ پ منزون مانے پ دسن جمعتوں آباد کی اللہ تج بس خوشحالی کی اللہ زمون نہ غکار والے اللہ ایت بس خفقی دا کار نہ مبچ کی اللہ پدی وقت کی منگ دا ٹول امت مسلمہ تر پتہ تے بجرگ باندیو پ مینت او درخواست بانیو خدا دا ٹول امت گنو نہ معاف کی اللہ دا ٹول امت گنو نہ معاف کی اللہ دا ٹول امت گنو نہ معاف کی کریم اللہ منگا ددا زلزلو نہ بچ کی اللہ منگ سرد خیر اور احسان معاملو کی اللہ د رحم معاملو کی اللہ تعالیٰ بادشاہ جستا دروازے تو الاڑیو اللہ کے دیزے نے نہ امید شو بل دروازے نشتے خدایا بل جرگ نشتے اللہ خدایا زمنگ نو نہ معاف کی اللہ منگ سرد خیر اور احسان معاملو کی اللہ دا رمضان نہ روان دے پڑ لوی خیر سر راولی اللہ بنگ پدی رمضان کی خپل بندگان کی اللہ زان تو منز دی کی اللہ دا رمضان خدا دل رالی گلی جمع بندگان پہ ماں سر سلخ ہو کی اللہ منگ روغ لراغ اللہ بنگ سر روغ ہو کی اللہ دا رمضان دا رات لو نہ مخ کی مخ کی منگ خپل کی اللہ دا رمضان دا رات لو نہ مخ کی مخ کی زمون خپل خفگان ختم کی اللہ ہوا ہے زما بندگان و مادر نزدی شی اللہ منگ نزدی کی اللہ منگ نزدی کی اللہ چت بس خوشحالی کی غی توفیق را لرا کی اللہ دا غی توفیق را لرا کی اللہ دا زمون دی وطن دا قران نو برکت دے دوری شروع دی قران نو شروع دی طلباء گرزی اللہ دا غی دا برکت تا پ منگ رحم کو کی نہ زلزلہ دا اڑے دو نو اللہ ار بچ کی دو نو اللہ اللہ پائندہ کی منگ ددا سے قہر و غضب نہ بچ کی اللہ دا زمون علاقہ پ قران نو مانی سیرا کی خدمت دا قرآن سے رابع کی اللہ منگ سرد خیر و احسان معاملو کی اللہ دا فضل و دا رحم معاملو کی اللہ تعالیٰ نے رضا شی اللہ پا امت کی سور بیماران دی غٹول صحت ور کی اللہ سور مردگان دی غٹول تا بخنو کی اللہ وہ سوپات شوی دی مخ کی اوپات شوی ٹول امت دا بخنو کی اللہ روجرا روان دا زمونگ دا ٹول دا پارے دا عبادت دا قربت سبب گرزے کریم اللہ د چا ور نشتے اللہ تعالی ور ورگی د چا در نشتے اللہ تعالی در ورگی اللہ د چا بچی نشتے بچی ول ورگی د چا ناری نولا نشتے ناری نولاد ول ورگی اللہ د چا کورون کے خفگانوں نے دی اللہ محبت نور کر پیدا کی سو بے ادب دی اللہ ادب بیان کی اللہ سوک چکم دین ستان لری دی جان دی نزی کی اللہ منگ او دی ٹھول تر حرمین شریفین دروازے کھلاو کی اللہ منگ در حج او عمر سعادت نصیب کی اللہ د کشان دوگ دوگ دو دواگان تو فکرات پارا پات کی نصیب کی اللہ د خپل خزانوں
حج انتظامو کی اللہ اللہ خپل خزانون ل حج انتظامو کی اللہ مونږ ټول بار بات کی دک شان انتظام ته درول کی ځان د موجلو لکی اللہ دا رفات غ محبت او اللہ تا ته جلام نصیب کی اللہ ال تک مودری دل نصیب کی اللہ زمون غو دی ټول په حال باندې رحم کی اللہ زچ دا دعا غواړم په دی وخت کې ډیر مؤمنان ما سره دعا کی شریک دی د چا په پړونو کې څه قسم اجتی او غیب چې کاش دا دعای کړو اللہ دلو نه خبردار اللہ زمون غو دی ټول دعاګانې قبول کی اللہ زمون د دې مقاصد حل کی د چا رزق تنگ د رزق فراخ کی اللہ زمون په دې عمل کې ارزانی راولی اسانی راولی اللہ خیر راولی اللہ زمون د عمل د شر نه بچ کی اللہ د حفاظت یو کی د سرحدات حفاظت یو کی اللہ د دې د وسلې حفاظت یو کی اللہ د دې د ایټم حفاظت یو کی اللہ زمون د عمل چې کوم دې په دین باندې گلزار وساتی اللہ د ناخار خلقو د شر نه بچ کی اللہ موږ سره د خیر او د احسان معاملو کی اللہ اللہ دعا ډیرو در خو موږ بتانه د کې معنی خپل دغه کو چې نبی علیہ الصلات والسلام په دې دعا بل خپل اکتفا کو اللهم انا نسالک من خیر ما سالک منه نبیک و عبدک و حبیبک محمد صلی الله علیه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم انت المستعان وعليك البلاء لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم امين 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 برحمتك يا ارحم الراحمين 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 يا